दुश्मन तो मैंने हजारों पाल रखे हैं। कलची बेकदर शी दरियात पशम वाह गोरे बजहां। السلام علیکم ګران مینوال ز فیزان بلوچستان میو زل بیا حاضر ما دوستانو زما چې من نه نه ټاپک دی هغه د فاطمه ګل او د مراد په اړه کې د مراد دی وخت چې دین یوازې ناشته او پیسې لګیه د شماري هغه پیسې هم تاسو سې کړې او لیونی شوی دی لیونی ولی بنه کیږي داغه د پیسو هغه ماشین ای ټی ایم ته نه خپه لاړه مرو را شو نو دا تاسو ورکوټ شند دوه کلیپونه هم سو کو یو خو د دینو د منافقو خبره کې یو بل خوا ده چې دینو د پیسو خبره کې دا او پیسې دواړه پیسې لګیا دي شیندي نو دوستانو تاسو د مراد هغه دا ویډیو صحیح کړه نو دوستانو زه به تاسو سره د مراد مکمل ډیټیل به په دې ویډیو کې ښکاره کوم تاسو تر اوسه پورې زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړو نو پلیز ځان سره زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې بل آیکن هم پرېس کړئ نو دوستانو مراد دی وه ناسته دی او پیسې شماري دا کمې پیسې دي دا هغه پیسې دي چې کوم د چې دینو دوبۍ کې شو کړی وو شو کې خلکو دله چې دینو د دوبۍ هغه کرنسي وه هغه وره ورکړی وه نو هغه پیسې د ځان سره روډیو اوس هغه پیسې کنورټ کړې پیکیار کې نو پیکیار کې کنورټ کړې نو دا اوس پاکستاني کرنسي ته سره پراته ده نو دا تاسو صحیح کړې څومره زیات پیسې دي دا د هغه کسانو بې وقوفي ده چې چا ورله هلته کې دوبۍ کې پیسې ورکړې دي نو دا وګورئ دلته کې پیسې خو ورته ملو شوې خو داسې د پیسو څه فایده ښځه ته نه لاړه ای ټی ایم مشین ته نه لاړو خفه شو نو اوس دا پیسې لګیا د خلکو ته په سوشل میډیا باندې ښکاره کوي دا وګورئ ما سره څومره زیات پیسې دي نو دا پیسې د مراد د خپلې خو نه دي دا خو چې دی نو هلته کې دوبۍ کې والا مسافرو ورکړي دي ولې چې فاطمه ګل هلته کې ډانس وکولو او خلکو به پیسې شیندلو بیا د هغه ځای ټیکټ وو چې کوم ټیکټ پیسې دي هغه هم ده ته ملو شوي دي نیم په نیمه او باقي چې کوم خلکو به پیسې شیندلې هغه پیسې نو ده راغونډ کړي دي اوس دلته کې چې دی نو ځان ته ډېر غټ اسمار خان وایي چې دا وګوره ما سره پیسې دي نو پیسې ټول چې دی نو د ډانس هغه پیسې دي نو مونږ باقي خلکو ته باقي دوستانو تاسو ته خبره ده چې کوم داسې پیسې اوشیندلې کېږي یا داسې پیسې وي د هغې عزت څونه وي قدر څونه وي دا مونږ په معاشرې کې مونږ د هغه کس څونه عزت کوو قدر کوو دا تاسو د ښه پته ده نو مراد ډېر زیات خوشحاله کېږي د غلط فهمۍ شکار دی خو بس دوستانو دا نوې ټاپک او نوې خبرې ما له خپل دوستانو سره شیر کړم که ویډیو کې مانه څه غلطي شوې نو زه بخښنه غواړم انشاءالله ډېر څه تاسو سره به یو نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د لوی لپاره وسلام.